السلام علیکم سټوډنټس. نن به مونږ د ګریډ 5 د ساينس بک سٹارټ کوو. د ساينس په بک کې به مونږ یونټ نمبر 1 سټډي کوو. یونټ نمبر 1 چې دی دا د کلاسیفیکیشن اف لیوینګ تھنګز باره کې دی، د جاندارو د درجه بندۍ باره کې دی. په دې چپټر کې به مونږ دا سټډي کوو چې کلاسیفیکیشن څه ته وایي، د کلاسیفیکیشن ضرورت ولې محسوس شو، د کلاسیفیکیشن امپورټنس څه دی، د کلاسیفیکیشن په وجه باندې مونږ مختلف جاندار څنګه په مختلف ګروپونو کې تقسیم کړ، د کلاسیفیکیشن په وجه باندې مونږ څنګه د جاندارو سټډي کوو، او دغه شانتې مونږ جاندار په څونه ګروپونو کې تقسیم کړي دي، دا ټول به مونږ په دې چپټر کې سټډي کوو. راځئ چې سټارټ یې کړو. یونټ نمبر 1 کلاسیفیکیشن آف لیوینګ تھنګز. کلاسیفیکیشن مینز درجه بندی، لیوینګ تھنګز معنی دا جاندار. نو کلاسیفیکیشن آف لیوینګ تھنګز مطلب دا د جاندارو کی درجه بندی، د جاندارو ګروپونه جوړول. اول به موږ د کلاسیفیکیشن ډیفینیشن زده کو. کلاسیفیکیشن معنی درجه بندی. کلاسیفیکیشن کین بی ډیفاین ایز. کلاسیفیکیشن چې دا به موږ داسې بیانو، دی پروسیس آف ګروپینګ، دا هغه عمل دی چې په هغې کې موږ ګروپونه جوړو، د تھنګز ان ګروپس اینډ سب ګروپ. دا هغه عمل دی چې په هغې کې موږ د شیزونو ګروپونه او واړه ګروپونه جوړو. هغه عمل چې په هغې کې موږ له جاندارو ګروپونه جوړو هغې ته به مونږه کلاسیفیکیشن وی. ان کلاسیفیکیشن، په کلاسیفیکیشن کې سیمیلر تھنگز، یو شانتی شیزونه، سیمیلر معنی ایک جیسے، تھنگز معنی چیزیں، آر کپٹ مونږ کیدو ان ون گروپ، په یو گروپ کې. د کلاسیفیکیشن په مدد سره هغه شیزونه چې هغه یو شانتی دي هغه به مونږ په یو گروپ کې کیدو. د سیمیلارټي may be in their shape, سایز، فزیکل سټرکچر، کلر ایکسیکټرا. د دوی چې کم یو شانتیوالی دی، سیمیلارٹی مین یو شانتیوالی، ایک جیسا ہونا. may be in their shape، د دوی د شکل په بنیاد باندې هم کیدی شي، سایز د قد په بنیاد باندې هم کیدی شي، فزیکل سټرکچر طبی حالت ته د هغې په وجه باندې هم کیدی شي، کلر د رنګ په وجه باندې هم کیدی شي. Classification of animal and plant is called taxonomy. د زناورانو او د بوټو درجه بندۍ ته به مونږه ټکسانومي وی. Importance of classification. Classification makes it easier to understand. Classification زمونږ د پاره په پوهېدو کې اسانتیا راولي. د characteristic خصوصیات of a big group، د یو غټ ګروپ of animals or plant، کو هغه د زناورانو دی او کو د بوټو دی. by studying the characteristic of only one plant، بجای د دی چې مونږ په هغې کې یو بوټی یا یو زناور سټډي کو او مونږ ته د ټول ګروپ چې دی خصوصیات معلوم شي. فار ایگزامپل یو کلاس دی، فار ایگزامپل د جاندارو یو کلاس دی، په هغې کې مونږ د یو جاندار خصوصیات چې دا سټډي کړل، نو مونږ ته دا پته ولګېده چې په دغې کلاس کې څومره هم جاندار دي د هغې ټولو به دا خصوصیات وي. انټروډکشن آف دی مین کنگڈمز. انټروډکشن معنی تعارف کرنا، آف دی مین کنگڈمز د جاندارو چې کوم بنیادی غټ غټ ګروپونه دي د هغې تعارف. آل لیوینګ تھنگز، ټول جاندار سیزونه آر ډیوایډډ مونږ تقسیم کړي دي into following 5 main kingdoms، په دې لاندینی 5 ګروپونو کې. په دې کائنات کې چې څومره هم جاندار دي هغه مونږ په 5 غټو ګروپونو کې تقسیم کړي دي. اول نمبر بیکټیریا. بیکټیریا آر ویری سمال ارګینزم. بیکټیریا ډیر زیات، ویری سمال ډیر زیات، ورکوټې آر جاندار دی. which we cannot see with our naked eyes، چې هغه مونږ په خپل عامو سترګو سره نشو لیدی. cannot نشو، سی معنی دیکھنا، with our naked eyes په عامو سترګو سره. they are of different shapes and size، دا په مختلف شکل او قد کې پای. many of them، بعضی په دوی کې are harmful نقصان ده دي. and spread او خوري، spread معنی پھیلانا، diseases معنی بیماریا، spread diseases بیماری خوري. in animals په زناورانو کې، and plants او په بوټو کې.
but some of them are beneficial. خو بعضی په دوی کې beneficial یعنی فایده‌مند دي. The kingdom of bacteria is called Munira. د بکټیریا چې دا مونږ اوس په یو ځان له ګروپ کې اهوده دی او هغې ته مونږ منیرا وایي. کینګډم منیرا. دویم نمبر ګروپ زمونږ سره الجی دی. الجی آر گرین ان کلر. الجی چې دا په شین رنګ کې میلاویږي بٹ دے ډو ناٹ هیو روټس. په دې کې جړلې نه وي. سټیم په دې کې تنم نه وي. لیوز په دې کې پاڼې هم نه وي. فلاورز دا ګلونه هم نه نیسي. اینڈ فروټس او دا میوه هم نه کوي. الجی چې دا په شین رنګ کې د دې نه جړلي نه تنی نه پاڼې نیسي نه ګلونه نیسي او نه میوه کوي. They are generally present in water. عام طور باندې الجی چې دا موږ ته په اوبو کې میلاویږي. like long green threads. threads معنی تار. دا موږ ته په اوبو کې میلاویږي خو د شنو تارونو په شکل کې. due to which color of water looks green. د دې په وجه باندې د اوبو چې کوم رنګ دی هغه مکمل شین ښکاري. apart from green color. د شین رنګ نه علاوه red and brown algae are also found in water. د شین رنګ نه علاوه سور رنګ او خړ رنګ کې الجی هم موږ ته په اوبو کې میلاویږي. د دې عام مثال چې دی اوبړی دی. اوبړی په شین رنګ کې هم وي چې کله لږې اوبه پې کمې شي نو بیا زیړ رنګ یا خړ رنګ ته واوړي او په سور رنګ کې هم موږ ته میلاویږي. او که موږ اوبړو ته په هغه ورسره باندې وګورو نو د اوبړی چې دا یو تار یوځای شوی دی او بوټی جوړ کړی دی. دغه شانتې مونږ د الجی په یو جدا کینګډم کې کېښودی دی او هغې ته مونږ کینګډم پروټیسټا وایي. د الجی چې کوم کینګډم دی هغې ته به مونږ کینګډم پروټیسټا وایي. دریم نمبر ګروپ چې دی پنجای. یو هیو آپن نوټس دیٹ. وی آیا تاسو به لیدلی وي a cotton like fluffy mass affair on the stall breed. وی کو پرس که تاسو یوې خراب روټۍ هغه روټۍ چې هغې چڼاشي کړې وي هغې تاسو په غور سره کتلی وي نو په هغې باندې یو سپنجي باډیز راختلی وي. This fluffy structure is called fungi. دغه سپنجي باډیز چې دي دې ته موږ پنجای وایي. مشروم is also a type of fungus. مشروم یعنی عام خریړی چې دی دا هم د یو فنګس اگزامپل دی. فنګس چې دی دا سنګولر نیم دی او پنجای چې دی دا پلورل دی. د خړیړو چې کوم ګروپ دی هغې ته مونږ پنجای وایي. هر قسم خړیړی دی کو هغه د سپونی په شکل کې دی او کو هغه د روټۍ چې خراب شي کینو چې خراب شي د هغې په شکل کې وي نو دا ټول پنجای دی